بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو، د تشریح سایه د لړۍ په نوي درس کې دا ځل غواړو د انحرافونو د مقیاسونو په درس کې څلورم ډول انحراف تر مطالعې لاندې ونیسو چې هغه تر نورو باقي دریو انحرافونو ډیر زیات کاریدونکي او د استعمال پر اساس باندې یو سیستماتیکه برخه تشکیلوي چې په د ډاټا په تحلیل کې خورا غټ ځای لري، چې هغه موږ او تاسې standard deviation ورته وایو. standard deviation یا په پښتو کې موږ ورته وایو معیاري انحراف. معیاري انحراف معمولا چونکې د لغات څخه معلومیږي چې هغه یو standard دی او معیاري دی. د لومړي ځل لپاره کارل پیرسن چې یو احصایه شناسه و په 1863 کال کې نوموړی تخنیک راویستی. د نوموړي تخنیک څخه ایجاد یوازې او یوازې همدغه برخه وه چې موږ سره کولی سو اصلي او معیاري انحراف یا سیستماتیک انحراف یا ساینټیفیک انحراف په ډاټا کې راوباسو. نو د ټوله تمرکز پر دا و چې څرنګه دا کولی سي بالاخره دی وتوانېدی تر څو د اریتمټیک مین څخه راوباسي او په هغه کې بیا د میډین او د موډ ځای نسته پکښې کې موډ دواړه پکښې نه کاریږي. نو د بیا د دې دپاره چې په معیاري انحراف باندې ټوله په منظمه توګه پوه سي بیا د فارمولو تخنیک پر دوو برخو تقسیم کړ. یو یې د پاپولیشن مین لپاره سټانډرډ ډیویشن راویستی او بل یې د سامپل مین لپاره سټانډرډ ډیویشن راویستی. د پاپولیشن مین لپاره که چیرې د نفوس اوسط راایستل سوی وي په داسې حالت کې یو سمبول ورته کار کوي چې هغه د سیګما په نامه دی، لکه څرنګه چې تاسې پر دا سکرین وینئ سیګما د سټانډرډ ډیویشن په نامه یې کار کړ. نو د روټ سکویر د انحراف د اوسط راویستی د هر ابزرویشن سره چې هغه سمیشن ایکس آی ماینس ایکس بار هول سکویر تقسیم پر n نمبر اف ابزرویشن دی. سمیشن ایکس آی زموږ او ستاسې دوه حالت تشکیلولی سي. که چیرې زموږ ډاټا غیر متمادي ډاټا وه نو په دا حالت کې زموږ ایکس آی یوازې او یوازې د ابزرویشن قیمت ښیي، مګر که چیرې ډاټا موږ ته متمادي راکول سوی وه یعنی کلاس پکښې شامل و هلته بیا ایکس آی زموږ او ستاسې میډ پوینټ دی یا میډ ویلیو ده د خپله کلاس. ایکس بار خو موږ ته معلوم دی چې هغه اوسط دی، مګر د دې لپاره که چیرې موږ ته سامپل مین راکول سوی وو بیا موږ کولی شو د سامپل مین لپاره عیني فارموله فقط د ابزرویشن په برخه کې توپیر ورکوي. سامپل مین سمال اس ورکوي هم په دې ترتیب پیژندلی سي سمیشن ایکس آی ماینس ایکس بار هول سکویر تقسیم پر n ماینس یو، فقط دغه یو اضافه سوی دی، یو ځینې ماینس کیږي د ابزرویشن د اعدادو څخه. مګر معمولا چې رایج دی موږ د پاپولیشن مین لپاره سټانډرډ ډیویشن پیدا کوو ځکه پر نارمل ډسټریبیوشن کرو باندې که تاسې دغه شکل ته وګورئ پر نارمل ډسټریبیوشن کرو باندې چې کله د اوسط په دې ځای کې نیول کېږي هغه میو نیول سوی دی، میو د صفر سره یې مساوي کوي. میو دلته زموږ هدف د پاپولیشن مین څخه دی ځکه موږ پر n باندې یوازې تقسیموو او سامپل مین دپاره ډاټا موږ په نظر کې نه ساتو دلته. نو سټانډرډ ډیویشن انحراف چې موږ ته راشي دوې عمده جملې په هغه کې ډېرې اساس دي چې موږ او تاسې وکولی سو په هغه باندې پوه سو چې آیا د ډاټا نارملټي ده او که نه ده. که چیرې سټانډرډ ډیویشن یا زموږ او ستاسې معیاري انحراف و اریتمټیک مین یا زموږ او ستاسې پاپولیشن مین یا زموږ او ستاسې د نفوس اوسط دی و هغه ته نږدې و یعنی کوم قیمت چې د سټانډرډ ډیویشن دی هغه که اریتمټیک مین ته نږدې و نو موږ ویلی سو چې په ډاټا کې انحراف ولاتیلیټي ډیره ده، یعنی ولاتیلیټي یا انحراف یا تزلزل د ډاټا ډیر زیات دی. موږ ویلی سو چې انحراف ډیر دی او نتیجه کې دا ویلی سي چې پر اوسط اعتبار کمیږي. دغه تر ټولو مهمه خبره ده. حتی که چیرې نور هم ورنږدې کېدی کېدلی سي لا اف نارملټي چې تاسې ته په راتلونکي درسونو کې راسي چې موږ او تاسې ته راشي چې ډاټا څنګه نارمل ده او نه ده
له لاسه ورکوي او ماتیږي. مګر برخلاف که چیرې سټانډرډ ډیوییشن قیمت و اریتمټیک مین ته لیرې و، د اریتمټیک مین څخه لیرې و، یعنی معیاري انحراف قیمت ډیر کوچنی و، نو په داسې حالت کې ولاتیلیټي راټیټیږي، انحراف هم زموږ سره څه کیږي؟ کمیږي. کله چې انحراف کمیږي په هماغه صورت کې په ډاټا کې موږ او تاسې چې شي لاسته راوړو، نارملټي قانون پر ځای کیږي، نارملټي راوړلی شو. بیا دا ځینې تخنیکونه لري چې موږ وکولی شو نارملټي په هغه پیدا کړو، چې کله موږ یو ځل سکیونسو کورتوسیز برخو ته ورسیږو. دغه ډېرې اساسي جملې دي په پاپولیشن مین کې او د ډاټا په تحلیل کې چې موږ او تاسې بیا کار ځینې اخیستلی شو. د دې څخه وروسته موږ راځو اول کوشش کوو چې په غیر متمادي ډاټا کې معیاري انحراف سره کم راایستلی شو. نو موږ به یو مثال ولرو. فرض که موږ ته ډاټا راکول سوې ده 5 6 8 9 10 4 او 1. ضرورت نشته چې دا ډاټا موږ په سعودي شکل برابر کړو، ځکه دلته اریتمټیک مین کار سوی دی، نو مجبور یې جمع یې زموږ په کار ده. موږ ته ویل کېږي چې د دې سوال سټانډرډ ډیوییشن څونه دی، یعنی اصلا معیاري انحراف په دې ډاټا کې څومره رامنځته سوی ده. کولی شي دا ارقام د هر شي په تعلق وي، تاسې ورته جوړولی شي. نو د دې لپاره چې موږ په دې سوال باندې ځان پوه کړو، تر ټولو مهم شی زموږ لپاره اول ایکس بار دی، چې هغه سمیشن ایکس آی تقسیم پر کیپیټل ان دی. موږ کولی شو ایکس بار ته میو کار کو، چونکې پاپولیشن مین دی، نو ان لیکم زه دلته. زموږ به د ارقامو جمع سي 15 جمع 6 جمع 8 بالاخره جمع 1 تقسیم پر 9، چونکې 9 اعداد دي ټوله. نو زموږ او ستاسې ایکس بار به که چیرې دا تاسو جمع کړئ پر 9 تقسیم کړئ، تاسې ته به 15.28 اوسط په لاس درکړي. نو د دې څه وروسته که چیرې تاسې وغواړئ چې اوس موږ معیاري انحراف ته ځان نږدې کړو، فارموله خو زموږ او ستاسې یاد ده، نو موږ کولی شو دا ځل دا خپله د ابزرویشن ایکس آی چې موږ لرو هغه لیکو په ورټیکل شکل کې، تر څو د یو ټیبل بڼه اختیاره کړي، او موږ وکولی شو بالاخره په فارموله کې چې په صورت کې هر څه لرو هغه په ترتیب سره په خپل ځای ولیکو. نو دا یو، او په دې ځای کې موږ او تاسې لکه چون کې چې ایکس آی ماینس ایکس بار لرو په فارموله کې، ایکس بار زموږ راووتی 15.2859. نو 15 که چیرې د دې څخه ماینس کړم د دغه قیمت څخه، موږ ته به منفي 0.258 په لاس راکړي. په شپږ کې به 0 هغه ماینس و، دا به مثبت سي. په دا ترتیب سره تاسې د ټولو لپاره قیمتونه راباسئ، او 9 که ځینې ماینس کې نو 1.142، 6 که ځینې ماینس کې بیرته هغه لوړ قیمت چې راایستل سوی دی، 4 که ځینې ماینس کې منفي 1.258 او 1 که ځینې ماینس کې منفي 4.258. د دې څخه وروسته بل چې راباسو هغه مربع ده، چونکې زموږ خو مربع په کار ده، د مربع ډیوییشن په فارمول کې راکول سوی دی، هلته بیا علامې ټوله مثبت کیږي. نو 0.01813 لاندې به 0.51024 2.3 2.938 د هغه سره لاندې 0.5102 وروسته تر هغه 1.61530 او بالاخره 4 چې مربع سي 0.285 18.383. که دا چیرې ټوله تاسې جمع کړئ نو تاسې ته به یو قیمت په لاس درکړي، کولی شئ هغه قیمت دلته لاندې ولیکئ. سمیشن ایکس آی ماینس ایکس هول سکویر مساوي کیږي زموږ او ستاسې په 1.4258 سره. اوس نو موږ خو په دې ځای کې فارموله لرو، تاسې به نوموړې فارموله کار کوي چې سیګما مساوي کیږي روټ سکویر د سمیشن ایکس آی ماینس ایکس بار هول سکویر تقسیم پر ان. نو صورت کې خو
زما ډاټا معلومه ده روټ سکویر خو خپله لرمه 1.425 تقسیم پر 9 چونکې دا یوازې غیر متمادي ډاټا ده نو زما ابزرویشن تعداد په نظر کې ساتل کیږي. نو که چیرې تاسې نوموړی د جذر څخه او بالاخره تقسیم ټوله په کار واچوئ ساده حسابي معامله ورباندې اجرا کړئ نو تاسو ته به قرار ځواب په لاس درکړي ستاسې معیاري انحراف په 2.1189 وشي. دا ستاسې معیاري انحراف دی. اوس یو شی بل مهم دی لکه څرنګه چې ما وختي یاداشت کړي ریلیټیو ډسپرژن ډېر اساس دی موږ ته چې هغه ضریب دی د ډاټا د تحلیل لپاره نو موږ سی وي لرو. سی وي کوافیشنټ اف ویریانس دی چې په دغه ویریانس کې یا تغییر کې کومه اندازه ضریب چې راوځي هغه موږ ته اصلي کولی شي ځواب صحیح راوباسي. نو کوافیشنټ اف ویریانس فارموله موږ سټانډرډ ډیوییشن په مخرج کې صورت کې لرو او ایکس بار یا میو موږ په مخرج کې لرو ضرب سل. اوس نو کولی شي دا موږ د دوو مختلفو ډاټاو په منځ کې توپیر راوباسو او ویلی شو چې په کوم یو کې ریسک ډېر زیات دی نو چونکې موږ 2.118 رایستلی دی او همدارنګه که ستاسې یاد وي اوسط مو هم راویستی چې 5.285 ضرب سل عمومي کو. نو که چیرې تاسې همدغه ډاټا خپل ساینټیفیک ماشین چې تاسې سره پروت دی ور واچوئ تاسو ته به ځواب په لاس راکړي په سل کې هم ضربوئ نو زه به یې په خپل حساب ماشین کې واچوم 2.118 تقسیم پر 5.285 ضرب سلو کې چې پرسنټیج ته واړو نو موږ ته به وایي چې په نوموړې ډاټا کې زموږ او ستاسې کوافیشنټ اف ویریانس 40.08 سلنه دی یعنی دا ډاټا چې راکول شوې ده په دې کې په معیاري بڼه د هغوی ضریب د انحراف 40.08% دی مګر معیاري انحراف خپله 2.118 دی.